بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مو شوم ملګرو په نننی کلاس کې مستاز د پاره ډیر مهم ټکی راوړي دي کلاس تر پایه پورې وګورئ ځکه چې دا کلاس ډیر اهم دی او ان شاء الله پر روان کلاسونو کې هم ز تاسو ته همداسي وکیبلری یعنی داسي لغتونه راوړم راځئ چې خپل نننی کلاس شروع کو پهلنې ټکی موږ سره سره آکس چې کومه د دا منګوي تبرتا یعنی په دې باندې منګه لرګي وغیرہ کټ کوو بیکسا چې کومه دی دا موږ سه یو غټه اری چې په دې باندې موږ سیزونه ریبو سا چې کومه دی دا موږ سه عامه د لاس چې کومه ره راسئ دې ته موږ په انګلیش کې سا وایي خو دا لږه وړی نیل چې کومه دی دا موږ میخ ته وایي یعنی په دې باندې موږ سیزونه وغیره جوړوو یعنی که موږ چېرته یو سیز بل سره میلاوهو نو په دې په ذریعه باندې موږ میلاوهو ټول بکس چې کومه دی دا موږ سره د سامان یو بکس راسئ په دې کې موږ مختلف قسمه سامانونه ږدو یعنی موږ سره چې په کور کې کوم سامانونه راسئ دا موږ په دې ټول بکس کې ږدو چینسا چې کومه دی دا وي د جنریټر چې کومه اره موږ سره راسئ په دې باندې دې کې یو زنځیر لګېدلی او دا موږ د جنریټر په ذریعه باندې چلو او په دې باندې موږ مختلف قسمه لرګي وغیره کټ کوو ټیسټر چې کومه دی دا موږ سره یو پیچکس پرنګې شی او په دې باندې موږ بجلی چیکو یعنی چې بجلی په دې سیز کې شته یا نشته دی سیسر چې کومه دی دا موږ په انګلیش کې کینچۍ ته ویلی شو یعنی په دې باندې موږ کپړه وغیره کاغذونه وغیره په دې باندې موږ کټ کوو نټ چې کومه دی دا موږ په انګلیش کې ډیبرۍ ته سمپل ویلی شو بولټ چې کومه دی دا موږ غټ میخ ته ویلی شو سکریو دا چې کومه دی دا موږ سه وړوکی شانته میخ راسئ چې دا موږ د پیچکس په ذریعه باندې په یو سیز باندې ټیټوو سپیرټ لیول دا چې کومه دی دا اکثر مصریانو سه ورسئ په دې باندې ځمکه معلومه یعنی چې را ځمکه لیول ده یا نه ده لیول ټیپ میر چې کومه دی دا موږ پیتي ته ویلی شو یعنی په دې باندې موږ سیزونه وغیره ناپ کوو یعنی چې د دې دومره غټ دی دومره وړوکی دی نو په دې په ذریعه باندې موږ دا سیز ناپ کوو هیمر څټک ته موږ په انګلیش کې ویلی شو هیمر کارک سکریو چې کومه دی دا هم موږ سره یو میخ راسئ چې دا موږ په یو سیز باندې ټیټوو میلټ چې کومه دی دا هم څټک ته وایي خو په هیمر کې دا کاري چې په هیمر کې د څټک په یو طرف باندې موږ یو میخ وغیره ټکوهو په بلې روکاږو او په میلټ کې چې کومه دی په دې باندې په دوانو طرفو باندې موږ یو سیز میخ وغیره ټکوهو سټیپ لیډر چې کومه دی دا موږ اندرفایا ته وایي یعنی که موږ چېرته یو اوچت شیز ته هیجو نو په دې په ذریعه باندې به موږ هیجو منکی رینچ چې کومه دی دا موږ سره یو اله ده چې په دې په ذریعه باندې موږ مختلف قسمه کابلې نټونه وغیره ټیټوو یا کولاوهو هم پایپ رینچ چې کومه دی دا موږ د غټو سیزونو لپاره استعمالو یعنی که موږ چېرته یو غټ سیز راکولاوهل غواړو یا ټیټول غواړو نو د دې پایپ رینچ په ذریعه باندې به موږ ټیټوو یا کولاوهو نوز فلایر چې کومه دی دا موږ سره یو پلاس پرنګې سیزي چې په دې په ذریعه باندې موږ مختلف قسمه سیزونه کټ کوو کارډلیس ډریل دا موږ څه هغه برمۍ چې دا بغیر تار والی یعنی په دې باندې موږ مختلف قسمه سوري وغیره کوو سپینر چې کومه دی دا موږ سره یو پیپرین چې په دې په ذریعه باندې موږ مختلف قسمه نټونه کولاوهلی هم شو او ټیټولی هم شو فلایر چې کومه دی دا موږ سره پلاس ته وایي سکریو ډرایور چې کومه دی دا موږ پیچکس ته ویلی شو په دې باندې موږ تاسو ته مخکې ویل چې سکریو چې کومه دی هغه ورکوټی میخې هغه پې موږ ټیټوو الیکټریک ډریل دا موږ څخه هغه برمه ده د بجلی والا چې په دې باندې موږ په هغه سیزونو کې سوري کوو کوم چې سخت دي یعنی که موږ چېرته په دیوال کې سوری کول غواړو نو دا به موږ د الیکټریک ډریل په ذریعه باندې کوو واټرینګ کین دا موږ سره هغه بالټي چې په کم باندې موږ اوبه اچو په هغې په ذریعه باندې موږ مختلف قسمه چړکاو هم کولی شو او بوټو ته پې اوبه هم ورکولی شو شیرز پراننګ دا موږ سره فلاس پرنګ یو سیزي چې په دې باندې موږ مختلف قسمه تارونه وغیره کټ کوو ویل بارو دا چې کومه دی موږ سره ګاډۍ ته هم ویلی شو
یعنی دا موږ سره یو ګاډۍ راسي چې په دې په ذریعه باندې موږ مختلف قسمه څیزونه د یو ځای نه بل ځای ته وړو. میلټ سټک ته وایي، یعنی دا تاسو ته ما مخکې وویل چې دا تاسو موږ پلک ته هم ویلی شو او سټک ته هم ویلی شو. په دې په ذریعه باندې موږ مختلف قسمه څیزونه ټک وهلی هم شو، په دې باندې موږ مختلف قسمه څیزونه ماتولی هم شو. میټل فلایر چې کومه ده دا موږ ته پلاس ته ویلی شو. مایننګ آکس چې کومه ده دا موږ کرندې ته وایي، یعنی کم کرندی چې په هغې باندې موږ مختلف قسمه څیزونه یا ځمکه وغیره راکنو نو دې ته په انګلیش کې ویلی شي مایننګ آکس. موف چې کومه ده دا موږ ویلی شو برش ته، یعنی موږ سره کور صفایي دپاره چې کم برش وي هغې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو موف. ملګرو نننی کلاس زموږ پای ته ورسېدو. انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغې وخته پورې ما له اجازت راکئ. ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان هم ډیر خیال ساتئ. د الله په امان.